دوستان پول نہیں لگی گئے رئیس صاحب مصاحبہ اور کی دار دارن اس مت صرف فائل کا لا خان تصویر تو صحیح ہے سړی اسماعیل نومېږي او خپله زخمی ده و نفره دي درې زمن دي درې لورګانې دي یوه زنانه ده چې دا په شهادت رسېدلی ده او موږ دا قوم ټول ورغلي ځان له خاوره نه راوښښل او خپله دی زخمی ده کور یې ټوټه ټوټه ده دا ماشومان تاسې وینئ د هر ماشوم 15 کلان 16 کلان دیدي او غوښې موږ دغه ټول ورځ قوم راټول کړ کټوکې ما اچولي دي غوښې مې راوړي